बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन जमंगा द डिस्कशन टॉपिक दे कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल से पहले की पहले मैंने सो कवर वो चेता सो की हुआ है वन contraction and one relaxation of heart is called cardiac cycle. कहे छे heart यो पेरा contract शी यो पेरा शी relax शी ندقة ویلکی cardiac cycle او دي تبل نوم heart beat هم ویلکی څه ورته ویلکی one heart beat. اوس دا څنګه ده چې یو پیره کانټریکټ شو نو دې ته بیا کارډیک سایکل نه ویل کېږي یا یو پیره ریلیکس شو نو دې ته بیا هارت بیټ یا کارډیک سایکل نه ویل کېږي بلکې چې کله دا دواړه وشو نو دغې ته بیا څه ویل کېږي کارډیک سایکل. ښه نو دا څنګه کېږي دا کېږي په دوو سټیجز کې. په څو سټیجز کې په دوو سټیجز کې. دغه سټیجز تاسو ولیکمه. نمبر 1 چې دی ډایسټول او دویم نمبر چې دی هغه دی سیسټول. نمبر 1 ډایسټول او دویم نمبر سیسټول. په ډایسټول کې به څه چلو شي په ډایسټول کې به داسې چلو شي چې کوم ایټریا دي څه دي ایټریا هغه به ریلیکس شي ځکه ډایسټول ویل کېږي ریلیکسیشن ته ریلیکسیشن ویل کېږي خورېدلو ته یا کولاوېدلو ته. نو په دې ډایسټول کې به دواړه ایټریا ریلیکس شي بوت ایټریا ریلیکس. دا ایټریا دي دا باره دا چې کله ریلیکس شي نو څه چل به وشي دې ته به وینه راشي دې ته به څه راشي ریلیکس شي نو بوت ایټریا چې کله ریلیکس شي دې ته به بلډ راشي او چې کله بلډ دې ته راشي دا به فیل شي ډکې به شي د څه نه به ډک شي د وینې نه به ډک شي. ښه نو دې ته ویل کېږي ډایسټول. پوه شوئ په دې باندې په دې کې دا ټایم اخلي 0.4 سیکنډ 0.4 سیکنډ. ډایسټول ویل کېږي ریلیکس کېدلو ته کله چې دواړه ایټریا ریلیکس شي نو چې دا کله ریلیکس شي نو دې ته به وینه راشي د کوم ځای نه نو غوږ ورته کېږئ د رایټ چې کوم دی رایټ ایټریا دې ته به وینه راشي د ټول جسم نه د وینا کېوا په ذریعه باندې کوم دوه وینا کېوا چې دي صحیح ده یو سوپیریر بل انفیریر د دې په ذریعه باندې د ټول جسم نه دې ته وینه راشي او په دغه ټایم کې به کوم لیفت ایټریا چې دی دې ته به د لنګز نه څه راشي وینه راشي اکسیجنیټډ بلډ دې ته به ډي اکسیجنیټډ او دې ته به اکسیجنیټډ بلډ په دغه کې راشي نو دې ته ویل کېږي ډایسټول. ښه دا پیز شو اوس ورپسې چې کوم پیز دی هغه دی سیسټول. په سیسټول کې به څه چلو شي اوس ګورئ دی خوا د سیسټول موږ په دوو پیجز کې ډیوایډ کړلی صحیح ده تاسو ته د اسانۍ لپاره صحیح ده که په کتاب کې نه دی. نمبر 1 چې کوم پیج دی هغه دی ایټریل سیسټول بل یو چې کوم دی هغه دی وینټریکولر سیسټول. څه دی بل یو وینټریکولر سیسټول. ventricular systole systole ویل کېږي څه ته کانټریکشن ته. ډایسټول وشو مطلب دا دی چې د ایټریا ریلیکسیشن وشو. اوس نمبر دی د سیسټول یعنی کانټریکشن به کېږي. ایټریل سیسټول مطلب دا دی چې په دې کې به ایټریل چې کوم دی هغه څه کېږي کانټریکټ کېږي نو په دې کې به ایټریل څه شي کانټریکټ به شي. ښه چې کله دې کې ایټریا کانټریکټ شي دواړه ایټریا صحیح ده بوت مطلب د ایټریا به داسې شي چې کله دا داسې شي نو څه چل به وشي دې ځای کې چې کوم والونه لګېدلي دي دې باره ځای کې هغې ته ایټرو وینټریکولر والف ویل کېږي د دې دواړو په منځ کې ایټرو وینټریکولر والف دې ځای کې هغه چې کوم دی هغې ته ویل کېږي ټرایکسپیډ. دلته چې کوم وال لګېدل دی هغې ته ویل کېږي بایکسپیډ. د چا ته لګېدل دي د ایټریا د وینټریکل په منځ کې چې کوم وال لګېدل دي صحیح ده نو دغه دواړه والونه به څه شي کولاو به شي. نو ای وی ویلف اوپن دواړه والونه به څه شي په دې کې به کولاو شي نو چې کله دا دواړه کولاو شي دا کانټریکټ شو نو دې کې د دې ځای نه به وینه چېرته راشي دې وینټریکل ته به راشي د دې ځای نه به وینه چېرته راشي وینټریکل ته نو داسې ولیکئ چې وینه به چېرته لاړه شي وینټریکل ته. دا ډېر اسان ټاپک دی صحیح ده بلډ به لاړ شي وینټریکل ته. دا تقریبا کېږي د ایټریل سیسټول چې دی په 0.1 سیکنډ کې نو یو سیکنډ ټایم دی دا یو د څه شي 0.1 سیکنډ ټایم چې دی هغه دی واغست ټیک شوه.
بل چې کوم دی هغه دی وینټریکولر سیستول. اوس وینټریکولر سیستول څه ته ویل کېږي؟ ګورئ سیستول خو تاسو وپېژنئ که نه چې کانټریکشن ته ویل کېږي، نو په دې کې به وینټریکولر سیستول وشي، مطلب کوم دواړه وینټریکل چې دي هغه به کانټریکټ شي. کانټریکشن of ventricles both ventricle دواړه چې کوم ventricle دی هغه به څه شي؟ کانټریکټ بشي. دې ته اوس وینه راغل ده که نه چې کله دا دواړه کانټریکټ شي نو څه چل به کېږي؟ غوږ کښېږدئ اوس AV will close AV will close AV will څه ته ویل کېږي؟ atrioventricular wall. هغه والونه کوم چې د ایټریا او د وینټریکل په مینځ کې دي هغې ته اټریوونټریکولر وال ویل کېږي، او د هغې نومونه څه دي؟ د رایټ ایټریا او د رایټ وینټریکل په مینځ کې چې کوم دی هغې ته ټرایکسپیډ ویل کېږي، او د لیفټ ایټریا او د لیفټ وینټریکل په مینځ کې چې کوم دی دې ته بایکسپیډ ویل کېږي. نو دا به دلته څه شي؟ کلوز بشي. بره خو اوپن شوي وو که نه، نو چې اوپن شو نو وینه کته راله، چې کله وینه کته رو رسېده نو اوس به دا څه شي؟ بند بشي. نو ای وی ویل کلوز. ټیک شوه؟ چې کله ای وی ویل کلوز شو د دې د وجې نه به یو ساوند پیدا شي، اواز به پیدا شي، او هغه اواز ته ویلی کېږي لب. څه شی؟ لب. نو لب اولنی ساوند دی چې د ای وی ویل د کلوز کېدلو د وجې نه څه شو؟ پیدا شو. ښه چې کله ای وی ویل کلوز شو لب ساوند پیدا شو، دا ډک شو دی، نو اوس به داسې چلو شي چې دا خو کانټریکټ بشي کنه، دا وینټریکل چې کوم دی دا به کانټریکټ شي، او چې کله وینټریکل کانټریکټ شي نو وینه به څه شي؟ پمپ وکړي. blood बचे कि blood pump to دیش. ها نو وینه به څه ته پمپ کی دي چې دي چې کوم دغه تل دی نه چې ارټری تل د هغې ته مونږ څه نوم ویلو پلمونري ارټری، او د دې نه هغه چې کوم تل دی داسې هغې ته مونږ ویلو ایورټا. څه ورته ویلو؟ ایورټا. او دې ته څه ویلو؟ پلمونري ارټری. پلمونري ارټری. نو دا وینه به دغې ته ولېږي pulmonary artery ابل څه دی؟ aorta. اوس دې ته به څنګه ولېږي؟ دې ته به داسې ولېږي چې دې ځای کې هغه کوم والونه چې دي د دې دواړو په منځ کې د pulmonary artery او د لیفټ وینټریکل په منځ کې سیمیلونار ویل دی. سیمیلونار دغه شانتې د aorta او د رایټ د لیفټ وینټریکل په منځ کې هم یو وال لګېدل، د هغې ته ویل کېږي سیمیلونار ویل. نو دا دواړه به څه شي؟ اوپن به شي په شورو کې. نو تاسو ولیکئ چې کله سیمیلونار ویل دی دا به څه شي؟ په شورو کې به اوپن شي. سیمیلونار ویل دا به څه شي؟ اوپن به شي. کله چې بیګینینګ وي. ښه دا به په دغه کې څه شي؟ اوپن به شي. نو دې کې به دا وینه څه شي؟ لاړه به شي. چې کله د دې نه وینه لاړه نو دا به بیا څه شي؟ کلوز به شي. چې کله وینټریکل ریکاور شي، وینټریکل recover from contraction. چې کله وینټریکل د کانټریکشن نه فارغ شو، څه شو؟ فارغ شو، یعنې کانټریکشن وشو، نو دغه سیمیلونار ویل چې کوم دي دا به څه شي؟ بند به شي. سیمیلونار ویل کلوز. نو چې کله سیمیلونار ویل کلوز شو نو دغه د وجې نه به یو بل ساوند پیدا شي چې هغې ته ویلی کېږي ډب ساوند. نو ډب ساوند به پیدا شي. په دې کې به یو خبره تاسو خامخا د ځان سره یاد ساتئ چې دا لب ساوند یا ډب ساوند دا دواړه هله پیدا کېږي چې کله والونه بندېږي. کوم کله چې ایټري وینټریکولر وال بند شو نو لب ساوند پیدا شو، او کله چې سیمیلونار ویل بند شو نو ډب ساوند پیدا شو. نو دا ټول کوم کارډیک سایکل چې دی دا په 0.8 سیکنډ کې کېږي. په څو سیکنډ کې کېږي؟ په 0.8 سیکنډ کې کېږي. نو دې ټول څو ټایم واخیسته؟ وینټریکولر سیسټول شو دې ټایم واخیست 0.3 او 0.1 دی اخیستی. د دې مطلب دا شو چې سیسټول چې څومره دی د 0.4 سیکنډ واخیستو، او دغه شان چې ډایسټول چې کوم دی دې هم څه واخیستو؟ 0.4 سیکنډ ټایم واخیستو. نو دا کوم کارډیک سایکل چې دی دا کېږي 72 ټایم پر منټ، یعنی په یو منټ کې دا 72 پیرې کېږي. صحیح شوه؟ او د دې سره دا ټول ژوند کې تقریبا 2.5 میلیون ټایم کېږي. څو؟ 2.5 میلیون ټایم. صحیح شوه؟ دا خبره ځان سره یاد ساتئ تاسو. نو کارډیک سایکل دومره ګران نه دی، اسان دی. یو پیره زه تاسو ته بیا ووایم دې کتاب کې تاسو به بیا ښه صحیح پوه شئ. اولنی چې کوم دی هغه دی څه شی؟ ډایسټول. په ډایسټول کې به څه چلو شي؟ دې یو ته ګورئ. صحیح ده؟
چې دا کوم دغه شي د ایټریا یو دا ایټریا یو دا ایټریا دا دواړه به څه شي د وینې نه ډک شي نو چې دا کله د وینې نه ډک شي نو دا به څه چلو شي ورپسې ګورئ دی خوا سیسټول به راشي په سیسټول کې به دا ایټریا سیسټول چې کوم دی دا به کانټریکټ شي دا کله کانټریکټ شي نو وینه به کته دی وینټریکل ته راشي دی ته نو دا چې کله دې ته راځي نو دې کې دا والونه چې کوم دي دا یو وال یو دا یو وال نو دا به څه کېږي کولاویږي به نو دا والونه به کولاو شي وینټریکل ته به کله دغه راشي وینه به راشي په دویم سټپ کې به داسې چلو شي چې کوم وینټریکولر سیسټول دی یعنی دا وینټریکل به اوس څه کېږي کانټریکټ کېږي باندې چې کله وینټریکل کانټریکټ کېږي نو بره دغه سیمې لونار ویل به څه شي په شروع کې کولاو شي او دا وینه به دغه ځای کې ولیږي په یو ځای باندې نو دې ځای کې چې کله دغه والونه کلوز کېدو ټرایکاسپیډ او بایکاسپیډ وال کلوز کېدو نو د هغې نه کوم ساوند پیدا کېدو دا لب ساوند پیدا کېدو او کله چې دا والونه بیا بند شي دا یو ځای دا سیمیلونار ویل نو د دې نه به کوم ساوند پیدا کېږي ډب ساوند نو دومره ګران نه دی زما امید دی چې تاسو به په دې باندې پوه شوي سکرین شاټ کې هم تاسو اخیستی شئ